سړو ته پنځه خبرې د خزو متعلق یادی او پنځه خبرې ته هېری ښه ا پنځه خبرې چې یادی هغه څه یادی دي تا صورت غوږ کې دی. قرآن کې الله فرمایي چې د خزو مکر ډیر عجیبه مکر دی، دا سړو ته بالکل یاد ده دا خبره. بل قرآن کې الله فرمایي چې دوا درې سلور خزې کولی شي، دا هم سړو ته ښه یاد ده. بل حدیث مبارک کې راځي چې د خزو عقل او دین سي دا ناقص. بل قرآن کې الله جل شان فرمایي چې سړی دا د خزو نگرانان دي، نگاهبان دي، مشران دي، دا هم سړو ته یاد ده. او بل قرآن کې راځي چې د زوی چې کومه حصه ده دا به د چې کومه خور د جینې د داغې نه بس یو وایي، یعنی سبی دوګنا هی سبی، دا سړی ته یاد دي. خدا خبره ورته ډېرې یاد دي. خو چې دا پنځه خبرې ته ولي یری دي سړو نه د دې خزو په باره کې لاولنې څه دی؟ قرآن کې الله فرمایي چې د خزو سره ښه سلوک کوئ، بهتر رابطه ورسره ساتئ، ظلم او زیاتی به مه کوئ، دا د ډېرو خاوندانو نه هیري. بل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي په تاسو کې هغه کس ډېر بهتر دی چې په خپل کور کې د خپل اهل و عیال سره خی، یعنی هغه په تاسو کې ډېر بهتر دی چې د خپل ښځې او د بچو سره خی، هغه ټولو کې بهتر دی. درېم حدیث مبارک کې راځي چې تاسو د ښځو په باره کې د خیر نصیحت کوئ، خیر خبرې اترې کوئ، د ښېګڼې خبرې اترې کوئ، دام د سړو نه یار دی. بل کم چې زنانې دا هغوی سره د نرمۍ برتاو کوئ، د نرمۍ کچرې واهۍ ټکوئ کو نه، نو داسې گزار وله مه ورکوئ چې د هغوی په حسن باندې څه راځي، هغه اثر راځي. او داسې نه چې سمې ودربوئ او لرګي راوالی او د لادو بادونه وباسي، په خپله مې داسې لیدلي دي. او بل حدیث مبارک کې راځي چې د ښځو عزت هغه کس کوي په خپل چې عزت داري، او ښځې به هغه کس بې عزته کوي کوم چې په خپله بې عزتي. ښه، نو دا خو هم د دې سړو نه هېر دي دا خبرې اترې. بس الله دې مونږ معاف کړي، نو چې دین اسلام نه مونږ خبر یو یقیني هغه کور بیا جنت دی، او چې خبر تي نه کنه نو بیا څه وږي، بس دا کور ته یو نوکر راغلی دا ښځه، او بس باورچی خانه ده به سنبالی، او زما ضرورتونه به پوره کوي، او زما د بچو نوکره ده، او مال به کپلې مپلینځي، بیا و د نوکرې په حیثیت ګوري. او کو نه دیندار نو بیا سوی دا خو زما جنت دی. زما نبی فرمایلی چې زما ته خپلې بیبیانې ډېرې محبوبې دي، او زما نبی فرمایلی چې د خپلو بیبیانو سره محبت کول دا د ایمان نشانی ده، نو بیا بسې هغه کور به بیا جنت وي.